ملګرو د صاحب شاه صابر صاحب یو کلام دی ستورو ته د اسمان د زړه زخمونو د فطرت د باغ ګلونو د اسمان د زړه زخمونو د فطرت د باغ ګلونو د رښتیا مینې ښاغلو د فطرت د حورو خپلو د مجنون د وجود برخو د لیلا د سترګو نښو د جانان ښکلو خالونو د جنون د زړه زخمونو او د شوګیري شپې یارانو د خیالونو رڼاګانو د شاعر د زړه بسرو د فنکار د خیال وزرو د اسمان نیازبینو ستورو د فطرت د باغ ګلونو ستاسو عمر خو لا ډیر دی ستاسو ژوند ځواک خو د خیر دی نه ماشوم د لوږې ژاړي د وړوکي ډوډۍ غواړي نه د چا روزګار سفر دی نه د چا څوک مسافر دی نه غماز نه غوږ ساری شته نه په مینه پابندي شته نه د زرک وزر تړل شته نه د باز سترګې ګنډل شته نه کینه بغض نفرت شته نه فتوی نه تفاوت شته او دلته هر څه په انصاف دي دلته هر څه مساوات دي بیا د څه په غم اخته یې منډې نه وهې خپه چې د اوښکو شبنم را ژاړي چې د اوښکو شبنم ژاړي ستاسو څه کم دي څه غواړي د اسمان د زړه زخمونو د فطرت د باغ ګلونو د جانان ښکلو خالونو د جنون د زړه زخمونو د جنون د زړه زخمونو همدرد ګروپس والسلام